ولكل درجات مما عملوا او ده هر یو د پاره مختلف درجی دی د وجی داغه عملونو نه چاګه کړی دی معنی چې اخرت کې ټول یو شان نه دی لته فائدہ وروته ستا مرزی ده چې کومه مرتبه ته په اخرت کې هواړي حدیث کې راځي چې چا قرآن یاد کړی قیامت پر ورځ به ورته وویلی شي چې لوله او ستا مرتبه کوم ځای کې ده کوم ځای پورې چې اخري آیت شوی دین هم ښه واضحه ده موږ ته چې څومره تا ته قرآن ډېر یادي دومره دې مرتبه اوچته ده بیا هم ډېرو ته صرف قل هو الله احد یاد دی نور قرآن نه یادوي دومره هم نه کوي چې صورت نیم پسې بل یاد کړي لږ ځان ستړی کړي چې آخرت کې مې دا مرتبې اوچتې شي دومره هم نه کوي دومره یو سړی ځان ښه ورته پته دی چې زه په داسې لار روان یم چې هغه د کامیابۍ لار نه ده او بیا پهم خوشحاله دی ها وما ربک بغافل عما یعملون او نه دی رب ستا نا خبره د هغې نه چې دوی یې کوي مخکې د هر چا خپلې مرتبې دي اوس وی الله ته نه دی غافله نو الله ته پته دی چې د چا کومه مرتبه ده او کومه نه ده وربک الغنی ذو الرحمه او رب ستا بې حاجته دی خاوند د رحمت دی دا بله یاده کړه یعنی دې ځای کې الله خپله بېزاري بیانوي چې دا زه چې تاسو ویم او په دې پوره صورت کې الله وایي خالص بندگی زما کوي خالص بندگی زما کوي کړي سي نه ده د پرونه چې موږ صورت شروع کړی توحید موضوع روانه ده اوس دا وایي تاته چې رب ګوره ستا بې حاجته دی دا یاد کړه چرته زړه ته دې اداره نشي چرته زړه ته دې اداره نشي چې د الله چې موږ ته په مخه د بندګۍ وي موږ ته محتاج یو الله وینا وربک الغنی رب ستا بې حاجته دی اوس الله ته څه ضرورت دی چې ما ته نه خوراک کوو نه څښاک کوو څه ضرورت به دشتي شهوت ته م ځان منع کړی دی هغه ته څه پیدا شتي دلته ناست یو درس اورو تفسیر اورو ترجمه اورو هغه له څه پیدا ورکوو فائدہ زمان گئتا ذو الرحمہ خاون در رحمت تے ایہ شاہ یو دیب کم گور دا اللہ بیزاری تکا او سنگ غنی ذات تے ایہ شاہ یو دیب کم کہو گواری آگا ختم بکی تاسو ویستخلیف من بعد کم او نائبان بکی ورس دستا سنا ما یشا اگا سوک چا غی گواری كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين لك سنگي چي پیدا کري يتاسو دا بچو دا قوم نورنا الله بتاسو دي سي ختم کی بتاسو بس بنيوي خلق راولي دي سي لك سنگي چي تاسو پا نور قومنو بس شاتر راوستي زمان نمخ کی نور نو چي شو نمخ نيش ختم ولي نو چې کوم رب موږ ختمولی شي او زموږ په ځای بل راوستی شي هغه ته زموږ څه ضرورت دی هغه موږ ته ضرورت لري ها موږ هغه ته ضرورت لرو څنګه ضرورت لرو ځکه چې که تاسو ختم کړي یعنې هغه موږ ختمولی شي هغه هر څه کولی شي موږ سره نو چې هغه هر څه کولی شي نو زموږ ورته ضرورت دی ها د هغې نه بعد الله رب العزت وإنما توعدون لآت يقينا آغا چه تاو سر وعده کیگی خام خارات لون كيري دا خبر يادك و سمع يادك إنما توعدون لآت يقينا آغا چه تاو سر وعده کیگی خام خارات لون كيري پر منگ يو پروگرام و يو ذكر دير مخيني خبر دا تا دير قدر علماء را گلو علمي دوراو نما آغا يو علم تا خپل نوټبوک ورکو ما شیخ په دې باندې نصیحت ولیکه عربی د دې ملک شیخو نه هغه تادی کې روانو ما ته په دې یو نصیحت ما ته ولیکي چې ما ته یې دي هغه ما ته دا ولیکل انما توعدون لآت د څه چې تاسو سره وعده کیږي د راتلونکي دي یعنې عام سړی خو پوښتنه خو دوه درې ټکي دي سب دې کې ته سوچو کړه یعنی دا کم قیامت چې الله تی تا یری دا گوری راتلون کی دی دا کم مرگ چې الله تا سر لوز کرده دی دا راتلون کی دی
دا جنت چې الله یې باس کوي ځای په ځای دا به ویني، دا جهنم چې الله چې تا ځای په ځای یری دا به ویني، د قیامت ته احوال چې بیانیږي دا هر څه به ته ویني. وما انتم بمعجزین، او نه یې تاسو عجزه کوونکي الله لا، یعنی نه یې چې په الله باندې زورور شي وګه عجزه کوي. نو مکمل محتاج یې چاته؟ الله ته. قل اوایا یا قوم اعملوا على مكانتكم، اي قوم زما عملو کی بخپل طریقه، اني عامل ز عمل کون کیم، یقینا ز عمل کون کیم، یعنی زما خپل طریقه ده ساز خپل طریقه. او مکی دور کې خو جهاد نه وکړه، ځکه چې مسلمانان کمزوري، متا سو خپل کار کوم بخپل کار کوم. فسوف تعلمون، نزر ده چې پوه به شي تاسو، من تكون له عاقبة الدار، چی سوک دے چی ایبا اغلر انجام دا کور دا خیرت پتا بولا کیسا سبروک چی دا خیرت دا عزتون او دا خیست نعمتون او کور دا چاہتا ملاوی گی دا بتا سوین. انہو لا یفلح الظالمون، یقینا نکام یبی گی ظالمان، نا دا ظالمانو انجام تا بکی میشارہ دا دوی موقع پل انجام وینی، مومنان موقع پل انجام وینی. وسلّى رب العزت عرب د مکی د مشرکان خصوصا د شرک یو سو نمونه بیانې، دا غوی د جاهلیت د زمانی چې کوم عقیده وي ای کی یو سو بیانې او تعجب به وکړي تاسو او شکر به ادا کړئ. عبد الله بن عباس رضی الله عنهما وی وی کدا عربو د جاهلیت عقیده او رواجونه پیژندل غواړي نوی سورة انعام د یو سل شپک دیر شم آیت نباد ولولوی. سورة الانعام د یو سل شپک دیر شم آیت نباد ولولا. نو دیر روان آیتونو کی نم دوی دا رواجون واقعی دی بیانی، یو طریقه دوی داوا فصل لی یعنی زمکه دا او ساروی دی، دا به دوی په دری حصو کې تقسیمول. یوه حصه د دوی وه، دا خو زموږ شوه، یوه د باباګانو بوتانو معبودانو، درېیمه د الله وه. دلته ظلم وشو؟ څه ظلم وشو؟ یو خو عدل نه یې، یعنی ظلم دا شو چې باباګانو الله یې برابر کړو، یو ظلم دا وشو. بل ظلم دا وشو ګوره، دا فصل او دا ساروي دا الله پیدا کړي دي، نو هغه چا چې پیدا کړي دي هغه له په کوم دومره برخه ورکوي څومره چې مخلوق له ورکوي. او ظلم خو یې کړی چې مخلوق او سره شریک کړی، خو دا بیا په ظلم د پاسه ظلم، نو بل ظلم په ظلم د پاسه ظلم، نو په هغې د پاسه ظلم بل هغه دا دی. کله به داسې وشو چې کم طرف نه به دی بل طرف ته وړي، د الله د حصې نه به څه شی د معبودانو حصې ته لاړ، نو هغه به یې نه واپس کولو، ویسې هم تلی. یعنې ساروي دي، یو حصه ده د الله دپاره، بله بوتانو دپاره. د دې ځای نه څه برخه هلته لاړه، زه پرېږدې هسې هم تلی، خو چې د الله د برخې نه به دی خورال بیا به ډایرک واپس، چې د بوتانو دغه نه به دې خورل وي به ډایرک واپس شو. او دا خو د هغوی دي، الله وایي نو څومره ظالمان یې. ځکه الله وایي وجعلوا لله، او ګرځولي دي دوی الله لره، مما ذرا من الحرث والانعام نصيبا، د هغې نه چې پیدا کړي دي هغه الله د فصلونو او د څاروونه برخه. فقالوا نو وایي دوی هذا لله بزعمهم، دا برخه د الله ده په ګومان د دوی، در دوی ګومان د الله وي. وهذا لشركائنا، او دا برخه د شریکانو زمنګ ده، باباګانو بوتانو پیریانو هر څوک چې دي. فما كان لشركائهم، بس هغه برخه چې د دوی د شریکانو د پاره ده، فلا يصل الى الله، نو هغه نه رسیږي الله ته. وما كان لله، او هاغ برخه چې د الله د پاره ده، فهو يصل الى شركائهم، نو هغه رسیږي د دوی شریکانو ته. الله وی ساء ما يحكمون،
بد دا اگر فیصلے چی دوئی یہ کئی دا سر نا بد دا چیتا مخلوق او قالق یو زیکے نو ظالم پا ظلم دا پاس ظلم کے بیا باغی کم عدل نکے کن وکذالک زینا لکثیر من المشرکین او دغشان خیست کری دی دیرو مشرکانو تا قتل اولادهم وجلد بچو دا گوی شرکاؤهم محبت دا شرکانو دا گوی یعنی دا شرکانو سر محبت شرکان دا مشران دا دوی چنہ اللہ سے شرک کری دا دوی سر دا محبت دا لاسر دیرو تا دا بچو دا وجل خیست کری دی سنگا یو دادے بچی بے وجل دلوگی دلاسا دا خواہ زیاد رابش قرآن کی اسو زیدوں کی چی دوی با بچی وجل دلوگی دلاسا دا کارو تا چا خیست کرے شیطانانو او دوی دی مشاران دویم دیسی با پا کم کیدو چی خپل بچے بے دا بابا پنوم علالو دا اندوان گورے اسم کے اندوان دا بوت بنوں بچے قربانی نو اللہ وی چی دیرو تا پکی دا کار خیست کرے شیو اس بچے بے وجو پا محبت دا بابا کی خا اگوی ولی دا کارو لدوی تا خیست کرو لیور دو ہم دے دا پارا چی دوی تبا کی چی دوی تبا کی ولی یلبیسو علیہم دینہم او چی گڑ وڈ کی پا دوی بانی دین دا دوی دیکھ اشارہ دا چی مخ کر دینا مشرکینو کی شرک عام شہوے دوی دا ابراہیم علیہ السلام پا دینو ابراہیم علیہ السلام پا دین کی خود توحیدو نو دی مشرانو دا دوی دا بزرگانو سب اختا چی دا توحید پی گڑ وڈ دا دا ابراہیم علیہ السلام دا دین پی گڑ وڈ شو دا تشانو شو ولو شاء الله ما فعلوا او که غوخته الله دوی به نوی کړی دا کار بیا که خبره یعنی امتحان دالی چې دا کارونه دې وشي یا دا دې وی فذرهم وما یفترون نو پرېږده دوی او هغه څه چې دوی دروغ جوړوي د دوی دا دروغ هم پرېږده او دوی هم پرېږده او خپل دعوت چلوه ښه بل کار به دا کو وقالو او وی دوی هذه انعام وحرث حجر دا ساروی دی او فصلون دی بند دی سی دی بند دی بند دی معنی حرام دی ہر سو کی نیشی خوڑے خاص خلق بے خوری دا اس گروہ اللہ نے دی بند کری دوی بند دی لا یطعموها الا من نشاؤ بزعمه نبا خوری دی لرم مگر آگا سو چی غوارو منگا پا گومان دا دوی کی بس صرف پہ اگوی خوری نور بے سوک نہ خوری وانعام حرم الظہوروها او نور ساروی دی چی حرامی شیوی دی شاگانی داگی یہ رب دی سپر نکی حرام نچا حرام کری دوی بخپلا وانعام او ساروی دی نور لا یذکرون اسم اللہ علیہا نیا دی نم دا اللہ پا غیبان تی اللہ نو پی نہیں دی بابا گانو نو بوتانو نو در طول کدوی جرمو ندی افتراءن علی دروغ جوڑا ولدی پا اللہ سنگ دروغ جوڑا ولدی پا اللہ یعنی اللہ خدا ندیوی او چی دوی یہ کئی لازم بردی نسبت چاہتا کئی اللہ تبا کئی نو اللہ وی دا سچی ذکر شو یادکا در طول پا اللہ گورا دروغ جوڑا ولدی سیزیهم بما کانو یفترون زرد چی بدل باور کی دوی تا پا سبب دهاغ سا یا دهاغ چی دوی دروغ جوڑی دی دروغ با دوی تا سر بدل ملوش وقالو اوی دوی ما فی بطون هذه الانعام آغا سا چی پا خیٹو دا دی ساروو کی دی ساروو پا خیٹو کی سی بچی یا پی خالصت لذکورنا یوازی دی دنارینو زمان دا پارا ومحرم علی ازواجنا او حرام کرشیوی دی پا خزو زمان
دا بل بسر یعنی باز ساروی اغی مبارکی بیوی وی دا با صرف ناری نخوری زنانه بی نخوری و ای اکم میتا او کهو با دا بچه مر پیدا شوی دا کم بچه جی پیدا کیگی دو خوی چی دا با صرف ناری نخوری کن و سوی که دا بچه مر پیدا شوی فهو فهم فیه شرکا نو دوی با پایی که شریکی بی زنانه خوریش چی مری بی خوریش چی جوندی بی نشه خوری الله اکبر دا سی تفصیلی پا کم کرده پا دروگو کی دروگو کی دروگ یو یو شید زاد حلال ولا و حرام ول جرم لابیا پا که دا سی دقیق تفصیل چی که جوندی نصیب نارینو دا پارا او که مری بی دا خزی خوری دا ایم پکی دید پارا کرده چی لگه دا سڑی یقین اخلی دا اباز نیم سڑی دروغ ہوئی نو پا دروغ که لازم دیسی او ٹک کئی چی لگه دلا سا سڑی پی یقین کئی چی آو دا سڑی رشتی آو سیزی هم وصفه هم زرد چی بدلب اور کی دوی تا دا بیان دا دوی دا کم بیانونه چی دوی کئی که نا او دا کم وضاحتونه چی دوی دا خپل طرف نا کئی دا دروغو اللہ وی دا دی بدلب ہوتا ملاوش انہو حکیم علیم یقینا اللہ حکمتن والا پوہ دے قد خسر الذین قتلوا اولادهم سفہا یقینا تاوانو کو آگا کسانو چی وی وجل بچی خپل پا کم عقل تیا سرا بچی وجل دا رزق دا یرینہ اگوی با دید دلاسا وجل زمان زمانه کیم خلق وجه نید دلاسا او آغا آغا چی بچی بلکل بند کی بلکل ختم کی ولی یرا تربیت تیو لکه دیو دام در رزق دیاری نید دلکی دا برایشی انشاءاللہ اللہ وی دوی لیم رزق زور کوم او تالیم در کوم بولی تر کم جن رزق راولی او تالیم اللہ در کی ها ترتیب یو سڑے برابری دا بچو نو زنانک دا حمل دا پارا ترتیب برابر کی وقفو کیا جدا مسئلہ دا بچی بندول دا بچو وجل دی او ذکر دیتا علماء وی پت خخاول یو خخاول خود بچو اخکارو سنگا قبر بولو کنستو خخ بیکو او پت خخاول سی دی چی بلکل ختم کی دیسی بن کی چی نکی ولی لکوی رزق رزق خدا اللہ پلاس کی دے اللہ وی دا خلق تاوانیان دی چی دا کم قلتیا دا لازق پل بچی وجنی بغیر علم بغیر دا علم دا خوازیہ دے چی علم وسرنو وحرمو ما رزقهم اللہ او حرام اکرل آغا سچی ورکڑی دوی تا اللہ افتراء علی اللہ دروغ جوڑا ولدی پا اللہ باندی سا دلیل خوصر نیشتی خود زان نخبر کئی قد ضلو وما کانو محتدین یقینا گمراشو دوی او ندی دوی ہدایت مندن کی اس گورا اللہ رب العزت خپل شان بیانی شان ولی بیانی مخ کی اللہ ہوئی چی دوی پا دی فصل کی او پا سارو کی سب رخی دا اللہ پا نم کی او سد بابا گانو دا بوتانو پا نم کی دلتا اللہوی دا ہر سگو ریزم آدی دا ہر سد اللہ دی دا خود اللہ احسان دی چی منگ لے را کری دی نبیہ منگ و سو کو چی اللہ را سر احسانو کو او یو شیر را کو اگر اوالو دا گپ دشمنی کی ولگو بلدا چی اللہ سر شریک جوڑا ول چی دا قسم شانی دے کم چی بوس بیانی گی دا سر سر ظلم دی وهو الذي انشأ جنات او الله غزات چی پیدا کړی دی باغونه معروشات چتونو والا وغير معروشات او بي چتونو والا باز نیم بوټه دي سي جره پر لازم بر چت پی جوړه ازيلي بول بر خيجه والنخل والزرع او كجوري او فصلنا مختلفا اوكلوا چی جدا جدا دی میوی داغی و زیتون و رومان او زیتون و نار
متشابها وغير متشابه، یو شان دی او ندی یو شان، یو شان دی پس کی پس شکل کی او ندی یو شان په خپل کی صحیح ده. ها یو شان زمکه ده او دی اختلاف ده، او دا برشی صورت الرعد کی ده، یو شان او با خوندون جدا رنگ جدا. کلو من ثمره اذا اثمر، خوری ده میوو ده اللہ نکل چی میوی ورکی، سبحان اللہ وی خوری تیز اللہ او ده اللہ پلار کی ولگا ہوئی. دم قصه ده کم زین رویستی ده چلا یو برا خزمنگا و یو ده اللہ و یو ده بابا سی یو ده بود سی رزق ده اللہ ده و تید آقا پنو مرکی. کلو من ثمره اذا اثمر، خرید میوو ده اللہ نکل چی میوی ورکی. و آتو حقه یوم حصاده، او ورکی حق ده دی پا ورز ده را شکولو ده دی، یعنی زکاة پکی خیال ساتی عشر ورکوی. او ده دی عشر کل ورکده کی کل پوخش را شکولو کی در ایبلو پا ورز. ولا تسرفوا اسراف مكو مكو خريس كي ددي ميون دلا ددينا خري واسراف مكو دهدنا ماوري انه لا يحب المسرفين، يقينا غن خو خي اسراف كونك. بعض علماء خدلت دي اسراف نه شرك مراد اغست دي اسراف زياتي تو وي كن ما نه زياتي مكو زياتي كم كار دي كم شي مشركان او ذكر شو جاغ مكو. ومن الانعام حموله وفرشا، او پیدا کری دی دا سارونا بار اڑن کی او ٹٹ قد والا. حمولتن آگا ساروی چی بار اڑی لکه اوخان وغیرہ اسونا، او فرشا آگا حیوانات چی آگا بار نوڑی ٹٹ قد والا ازمکی تنیج دی، او چی کلے علالے نو بزمک بیرا سملے. دا مطلب جا چا دا ویلی دی چه فرشان مراد ویختو او دا ورینا چه بستری تیاری، یعنی اللہ وی دا بازو زناورو دا ورینا او دا سرمنو نا بستری تولایانی دا ناستی دا پارتی دیسی سجوڑی گی. نا طول دا اللہ انعامات تی احسانات تی. کلو مما رزقکم اللہ، خوری دا آگا سنة چی در کری تاسو تا اللہ. ولا تتبعو خطوات الشیطان، او مروانے گئی پا قدمونو دا شیطان پسی. قدمونو دا شیطان سدی دلتا اس قدم دا شیطان سر دیزی که دی مناسب خبر دیز روکی وی مروانے گئی پا قدمونو دا شیطان پسی شرک شرکو لی نوائی طول شو دکھا کر دا آگا شیطان گواری چی با دی قدمونو پسی تاس ورشی اللہ ویدی سے مکو. انہو لکم عدو مبین، یقینا آگا ستاسو دا پارا دشمن خکارا تھی. اس اللہ رب العزت ناشنا طریقی سر پا دوی بانی رت کئی گو رخا دی مشرکانو باند. ثمانیت ازواج، پیدا کری دی اتا جوڑی، اللہ سو جوڑی پیدا کری اتا دا ساروونا. من الضأن اثنين ومن المعز اثنين، قدانو ندوا او دبيزو ندوا ان نرو مادة نرو مادة. قل آذ ذكرين حرم ام الانثين، تبوسك آية دو النارين حرامك حرام كري دي الله كدو مادة دو النارين كم يودي قدو چيلي يا دو زنانا مادة قدو بيزا، یعنی اللہ تیدی سے پہ تفصیل معلومات کیا خواہ وی تب اوستی ہو کر پہ دی کہ پہ دی سبر را گیر شی چیرہ تاسو چیرہ ساروی حرام ہوئی لگ را شی گڑ حرام دے کہ گڑا اللہ کم یو حرام کرے او چی اللہ حرام کرے دے بے لازم تفصیلی دایات کئی گرے خواہ. اما اشتملت علیہ ارحام الانثین، یا آگا شی چیرہ گیر کرے دے غیل را
رحمونو د میندو، یعنی که هر بچه حرام ده. نبیونی بی علم ان کنتم صادقین، خبر را که ما تا پا دلیل سرکتا سرشتینی ای. ومن الابل اثنین ومن البقر اثنین، او دو خانو ندوه او دو غوانو ندوه، نسو جوڑی شو طول اتا. قل آذ ذکرین حرم ام الانثین، تپوستیو که دو ناری نه حرام کړی دی الله یا دو ماده اوخ او وی کنه اوخ او وا. اما اشتملت علیه ارحام الانثین، یا هغه شی چې راګیر کړی د هغې لره رحمونو د میندو، کنه بچی د دوی حرام دی، هغو به د دې څه جواب کړی؟ تاسو اندازه ولګی دې څه جواب ږدي؟ و دومره تفصیلی دقیق الله ته پوس کې دا راګیرولو طریقه ده د خصم د مخامخ کس. ام کنتم شهداء اذ وصاکم الله بهذا، آیا وی تاسو حاضر کله چې حکم کوو تاسو ته الله په دې سره؟ دا بل سوال. کله چې الله تاسو ته وي که نه چې لکه دا څاروی حرام دی، دا صرف په زنانو حرام دی، دا دیسې او دا دیسې، الله چې کله دا خبره کوله تاسو وی؟ یعنی د دې په سړی څه جواب کوي؟ ځه فمن اظلم، ځکه وی فمن اظلم ممن افترا علی الله کذبا، نو څوک دی لوی ظالم د هغه چا نه چې جوړوي په الله باندې دروغ. لیضل الناس بغیر علم، د دې دپاره چې ګمراه کړي خلک بې د علم نه په جهالت سره. ان الله لا يهدي القوم الظالمين، يقينا الله هدايتنا كي قوم ظالمانو ته.